السلام علیکم دوستانو یو ځلی بیا تاسو ته د عبدالله جی ایم ٹی یوټیوب چینل نه مخاطب یو. تاسو ته د فیصل کمپنی د براس یعنی د پیتلو والا د وال شاور مکمل سیټ او دیش سیټ کې د صرف ډبل کاک د فټ کولو طریقه تاسو ته ښایي. د ګورې دا د فیصل والا ډبل کاک دی او دا هیډونه پې ډېر مزیدار او ډېر ساده سیټ کیږي او دا کپونه دي. دا کپونه به پکې واچوئ ټیپلون یا تار به ترې توکئ. دیوال کې به وګورئ چې سپینیپل ضرورت خو نشته. که چېرته دا لنډ وي نو سپینیپل به ورکوئ، که لنډ نه وي نو ډایرکټ ټیپلون او دا هغه به ترې توکئ تار او دا به په دې خپل سوري کې ورته ولګوئ. نو دوستانو ډېر اسانه طریقه ده دا ولګوئ او انشاءالله تاسو پته نه ښه فایده واخلئ. ډبل دې کې مسلم شاور لګي او مسلم شاور هم دې کې لګولی شئ. دا مسلم شاور دی دوستانو، دا وګورئ دا پکې ولګوئ. دا کوش اکثره مسلم شاور داسې دی چې اکثره مسلمانان په دې باندې استنجا کوي، د استنجا دپاره پکارېږي. نو دوستانو ډېر ښکلی سیستم دی او خدای وکړي تاسو زموږ دې خبرو نه څه فایده اخیستې وي. او دا ډېر اسانه طریقه ده. په دا ګورې دا هینګر دی، په دې کې یو دوه سوري راځي او دې کې دوه پیچونه راځي. دوه پیچونه چې دي دا پیچونه د دې خپل د براس دي او دوه واشلې پکې راځي. دا واشلې بدلته ولګوئ په دې کنکشن پیپ کې. دا کنکشن پیپ دی، د دې فلیکسیبل پیپ. دا به د شاور د هیډ کې ولګوئ او دلته به په دې ډبل کاک کې ورفیټ کوي. نو ډېر اسانه طریقه ده دوستانو، دا وګورئ دا هم چې فیټ کو او بس صرف دو سوري به په دیوال کې پاتې شي د ځوړندولو دپاره. نو ټیټ کول دي، دا ګورئ دا هینګر به لرې کوي او سیستم به تیار کوي. تاسو د کتو نه ډېره مننه دوستانو. خوشحاله اوسئ، ښه ژوند ولرئ. زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کوئ او ملګرو سره شیر کوئ. خوشحاله اوسئ، ښه ژوند ولرئ. مننه.